سبحان الله. يعني يسلي القرآن كلوك أو تلاوة دي الشوروك دي زنا يو انجريز مسلمان شيء وما يبيان وريدو دير متأثر ودى القرآن نو تبوز تي كيدو جي تسن دي سي دير متأثر جو القرآن نو يما القرآن روا بسو جي زقورم دي كاخير دي سا يما تي سورة بقرة شوروك را ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه دي كتاب يقول إيش شك نشي تيجي ويوما زلك ويجي غورا ويجي إيش شك بكي نشتي خوزة غورا ماك أو ديزي ترى ورسي ده من الجنة والناس هو إيش شك مي بكي پيدا نكو ده قرآن پا أولى كتاب الله ويجي تيكو رأو كي لا ريب في غورا كم كتاب جي توي غورا دي كي إيش شك نشتي ده طول يقيني كتاب ده يقيني خبري تي سوال عزیز لکی چی بازو خلکو خوشک کڑے کننی دے کڑے کڑے دے کوئی اعتبار نیشتی اہو دا اللہ دے طرف نبکی شک نیشتی خلق دے کئی شک کنے خلقو بڑیر سکی شک کئی خوشک لے اعتبار نیشتی ذکر چی دا شک سر دلیل نیشتی شک لے سے اعتبار دے شک لے اعتبار شتی اعتبار خود دلیل لے دے اس کے کافر ہوئی چیزے شکی ہے کتاب بدا اللہ دے طرف دلیل خوب ہے کہ نہیں وہی دلیل نہیں تو خاصی شک دیں دیر سے اعتبار جائے نور قرآن پا نور زیونی کم اللہ دا خبر کردی دی قرآن کی شک نشتی لکا سورة السجد پا ابتدا کی الف لام میم تنزیل الكتاب لا ریب فیه من رب العالمین دا کتاب نازل شید اللہ دا طرف نہ دے لا ريب في من رب العالمين ده لا نترب نبقي شك نيشت كخلق شك كيو كي دي وسلو ما پيريان وإنسانا سلو پيدا كده دي عبادت لا دير بقي دي سريچ عبادت نكي نالتو بسر سنگو جا الله ده خبر كده نو دي كتاب كي شك نيشت كچا كده دي نو بي دليل كده دي لكي سر توس دليل خدا وسر پوری چانه ده خوني او که خوله وی ولی دین دی دشمنانو بده دلیل پر ساتلی وی زیب زیب امنگ ترخ کارا کهو زیب زیب امنگ تبینو خو نشتی الحمدللہ و نبی روڑی او چی ده نوح علیہ السلام امرو مرده و سلی کنو لیش ما ده ڈاکٹر زاکر نائک حفظه اللہ و پیریو بیان کتو ده اگر ده بیانون از گورم دیر فائدی پکی سلی تمیلوی خصوصا ده دی نور و مذاہب و مبارکی نو آغت یو سلی دوی جستاسو پا دی قرآن کی باز خبری کمزوری دی ولی یاد باللہ یو بگی دادا اگر اپا سی دو دیر پا سڑا سینا وی رو روی دیر خکول تپوس کرے خوی اگر سر اللہ اس کی کتاب دا قسمتوں سے پیل ذکر کردی ہوں اگر سر اللہ اس کی کتاب دلی کسر چاچے اعتراض کو وی تاثر کسی پلانی کتاب لاس کی دے اثری بزیر سے برکو کتاب نہیں ہوا سالی دلائی ندے اگر پلانی کتاب کھولے سر ندے اصر سخ حیران دا کھولے تختی درہ تختی دو یا نوی تا یو اعتراض کو پجی دیر شوی کسو ہوئی اتیش پینز دیر ش اختلاف تے پا عددو کہ اللہ علم مانم اگر یہ اردے ٹکے خود دکھ خود دیر شکاو شاکی وی تا یو اعتراضو که نور بم سستره که وقت وقت بترازی دی کتاب نبا یو یو بینه خوا او رو دی طول جواب بات دادی داگر طول کتاب جواب جی دی تاو کتاب زن سر ترخ کی نوانه روزانه برازی و یو یو بدمک درازی دا اعتراض و قیصه دل ختمه گورا شو باور دا کتاب را تم یاد دی او دا دی اعتراضات و اگر جوابات را تم یاد دی طول دا دی قرآن و دا حدیث دا ساتر و پر اللہ سلی پیدا کری جی لیکن اس دا عام خلق چی کمی گئی غریب سکے سکم دی دا کاروبار دا رزق دا مزدوری دیر دیر خبروں میں رہی چی دا قرآن سقی سراوان دا دا حدیثور سقی سراوان خود زمک پا دی مقدس سلیشتی چی اگر اللہ دا دی دا حفاظت پر مقرر کری دا اگر علماء دی تو خب آرام پرو تی او خبر نی دا حالاتو نا
ملحدین سمره اعتراضات کوي، مشرکین سمره اعتراضات کوي، یهود و نصارا اعتراضات کوي، بدعتیان اعتراضات کوي. په دفاع کې علما دي د هغوی سینې د علم نه ډکې دي، ته دې نه څه خبرې، ځکه دې علماو له الله دومره اوچت مقام ورکړی.